په یو ډول او جمعیت نومي، مثلا مجرد هغه نوم ده چې په غیر محسوس شیانو باندې دلالت کوي، یا مثلا د جنس نوم چې په یو نشمیریدونکي څیز باندې دلالت کوي. مثالونه موږ تاسو ته مخکې هلته ذکر کړه او هغه مو وښودل. دغه راز له هغه سره له نومزرو سره د عاداتو څخه هم ارتباطي ترکیبونه جوړوي. نومزرو سره دغه نومزري سي دي چې کېدای شي چې په هغه ارتباطي ترکیب چې له خپلواک شخصي ضمیر عاداتو سره جوړ سي، له خپلواکو شخصي ضمیرو له عاداتو سره جوړیږي، هغه هم کوم ډول هغه ده یو ارتباطي ترکیب جوړوي. مثلا وایو چې لما څخه تر تا پورې، یا لتا څخه لما پورې، یا لتا څخه مونږ کولای شو سیده هم څنګه کو استعمال کو. یعنی په دې شخصي زمایرو سره چې جوړیږي، یا مثلا لتا څخه قلم غواړم، یا مثلا لد څخه یو کتاب واخست لد څخه، یعنی دا څه ډول دا یو عادتي ارتباطي ضمیر ده چې دی هغه په مرسته جوړ سي. بسم الله الرحمن الرحیم. بل هغه ارتباطي ترکیب چې له اشاري ضمیر او عاداتو سره جوړ شوی وي، اشاري ضمیر او عاداتو سره جوړ شوی وي. مثلا لد سره خبرې وکړي، لد سره، لد سره د اشاري ضمیر ده. مثلا له هغه سړي نه مې واخیست، له هغه، له هغه، له مثلا لد سره. له هغه څخه، له هغه څخه، له هغه څخه د څړو زمیر ده، د اشاري زمیر ده، یعنی د هغه په برسته باندې یو عادتي ترکیب جوړ شي. یا له د څخه، یا له دینا، مثلا له دینا، له دینا مؤنث بڼه، له دینا دا هم یو عادتي زمیر ده. دغه راز بل هغه ارتباطي ترکیب چې عادتي ترکیب چې له استفهامي زمیر او عاداتونه جوړي، استفهامي ضمیر. مثلا لچا سره دی خبرې وکړي، لچا سره دی خبرې وکړي، لچا سره، لچا سره، لچا سره دی خبرې وکړي. مثلا لچا نه دی قرض واخیست. مثلا کولای شو چې نور مختلف استفهامي ضمیرونه استعمال کړو. مثلا لکومې انجلۍ سره واده ته لاړې، لکومې انجلۍ سره، لکومې، لکومې، لکومې انجلۍ سره، مثلا لکومې، لکومې انجلۍ سره، لکومې انجلۍ سره. دلته څه شو؟ یعنی دا څه ډول، یعنی د استفهامي لکوم کله. دغه ډول هغه ارتباطي ترکیب چې له مبهم، مبهم او ضمیرونو سره څنګه کیږي، مبهم او ضمیرونو سره جوړیږي، مبهم او ضمیرونو سره. یعنی کله چې یو مبهم ضمیر جوړیږي، د مبهم ضمیرونو سره هم موږ کولای شو صدا جوړ کړو. مثلا مثلا وایو چې لواړونه، لټولو سره، لټولو سره یې خبرې وکړي، لټولو سره، اوس لټولو مبهم ضمیر ده. مثلا لبل هلک سره، لبل سره، مثلا وایو چې لبل، لبل چا سره، لبل چا سره، یا لبل سره، یا مثلا لټولو سره، یا مثلا وایو چې په ټولو، په ټولو کې، په ټولو کې، په ټولو کې، یا لټو لبل، لبل څخه
لبل څخه یعنی مکبل سوسه په دغه بنیاد باندې وایو. دغه رقم ته بل ډول ترکیب څه ده؟ عاطفي ترکیب ده. عاطفي ترکیب هم داسې جوړیږي چې د عاداتو په مرسته باندې ترسره کیږي. مثلا د او په مرسته چې دوه کلمې یو بل سره د او د عطف په شکل باندې جوړ سي، یعنی معطوف علیه او معطوف، دا دواړه یو ترکیب جوړوي. مثلا احمد او محمود کابل ته ولاړل، مثلا وایو چې احمد او محمود کابل ته ولاړل. احمد او محمود کابل ته ولاړل. دلته احمد او محمود سره دا یو عاطفي ترکیب ده چې د عطف په مرسته باندې جوړیږي. دا سره هغه عاطفي ترکیب چې دواړه برخې خاص نمونه وي، لکه میرویس خان او احمد خان سره ورونه دي. میرویس خان او احمد خان سره ورونه دي. دلته میرویس خان هم خاص نوم ده او احمد خان هم خاص نوم ده. بل هغه عاطفي ترکیب ده چې معطوف علیه او معطوف دواړه عام نمونه وي. مثلا وایو چې هلک او نجلۍ په ټولګي کې درس وایي. هلک او نجلۍ، هلک هم عام نوم ده، نجلۍ هم عام نوم ده. نو هلک او نجلۍ په ټولګي کې درس وایي، په یو ټولګي کې درس وایي. یا مثلا هلک او نجلۍ، دلته دا هلک او نجلۍ شی ده، دا یو عاطفي ترکیب ده. دغه راز عاطفي ترکیب چې د جنس نوم وي، یعنی عاطفي ترکیب د جنس نوم په مرسته، مثلا وایو چې جوار او غنم، د کریم جوار او غنم ډیر سوي دي، جوار او غنم یې زرندې ته وی وړل. مثلا وایو جوار او غنم. جوار او غنم یې اوړه کړل. اوس ګورئ په دې جمله کې که موږ وګورو جوار او غنم یې اوړه کړل، دا جوار او غنم څه ده؟ جوار او غنم، دغه جوار او غنم دلته دا عاطفي ترکیب ده او دواړه څه نوم ده؟ دی جنس نوم ده. دواړه دی جنس نوم ده. یا مثلا وایو چې که وایو چې نور الله خان د تیلو او غوړیو تجارت کوي، د تیلو او غوړو دا یو عطفي ترکیب ده. بل هغه عطفي ترکیب چې معطوف علیه او معطوف دواړه د جمعیت نومي، د جمعیت نومي. مثلا وایو چې جرګه او مرکه د افغانانو لرغونی دود دی. جرګه او مرکه د افغانانو لرغونی دود دی. دا جرګه او مرکه، جرګه او مرکه د افغانانو لرغونی دود دی. بل هغه عاطفي ترکیب چې د معطوف علیه او معطوف دواړه د معنا نومي، یعنی معنا نومي. مثلا وایو چې په ننګ او میړانه وطن ساتل کیږي. په ننګ او میړانه وطن ساتل کیږي. په ننګ او میړانه. اوس دا ننګ او میړانه څه ده؟ ننګ او میړانه دا عطفي ترکیب ده. ننګ او میړانه، په ننګ او میړانه څنګه وطن ساتل کیږي؟ نو په همدغه بنیاد باندې موږ کولای شو چې وایو په ننګ او میړانه وطن ساتل دا د څه شي په مرسته راغی دی؟ معنا نوم په مرسته باندې جوړ شو. بل هغه عطفي ترکیب ده چې د ضمیرونو په مرسته جوړیږي. مثلا زه او ته به په صنف کې درس ووایو. زه او ته به په صنف کې درس ووایو. دغه زه او ته څه ده؟ زه او ته دا زه او ته دلته څه ده؟ دا یو عاطفي ترکیب ده چې دلته څنګه سوی ده؟ جوړ شوی ده. عاطفي ترکیب ده چې دلته څنګه سوی ده؟ جوړ شوی ده. عاطفي ترکیب ده چې دلته جوړ شو.